الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد ده مبارك كتاب مشكاة المصابيح ده شرح ده سلسلة د الله سبحانه وتعالى په توفیق سره یو پیر بیا شروع کو. په دې مبارک کتاب کې منګه کتاب الطهاره د طهارت مسلې هغه منګه مکمل بیان کړی وي. بیا د هغې نه بعد منګه كتاب الصلاة شروك ده منزل مسائل آغا أهم مسألة چه هر مسلمان غيتا ضرورت لري بار بار مكمل بدي كتاب كي ده طهارت ده مسألة أو ده منزل ده مسألة تقريبا دو أتيا درسونا بدي كي شيوي او نن بدا سلسله مخی تبوزو پا منز که درسون بنشیو او زمون دا سلسله اخیری پا کم باب بانی چه ولالاو مداغی عنوان ده باب سننی و فضائلها دا منز سنت که اغم مخی کولی او که غورست دی او داغی فضیلت یعنی او سره دا فرض منزون و سره سنت منز که دلب الله سأجر ورکی دا بیان شیو مکمل تفصیل منگا بیان کرو دی باب او پا دی کی او سو حدیثون پاتی شیو چی داگ مسئلی مخ کی بیانی شیوی خواگا حدیثون بوویو او بیا بیو نوی باب شروع کو باب صلاة اللیل باب پا بیان دا آگا منزکی چی اگر دی شپی کی دی تهجدو مونځ دی تهجدو مونځ څو رکاته دی په څه طریقه دی کله به یې کې کله به یې نه کې قرت به پکې څنګه کې بیا د هغې نه بعد د ویترو مسایل او داسې به دا سلسله د الله په توفیق سره روان وي. نو دغه یو څو حدیثونه په دې باب کې پاتې شوي دي هغه پوره کوو بیا به مخکې ځو انشاءالله. مؤلف رحمه الله وي وعن كعب بن عجرة رضي الله عنه كعب بن عجرة وي إن النبي صلى الله عليه وسلم أتى مسجد بني عبد الأشهل بني عبد الأشهل پیغمبر صلى الله عليه وسلم يوبير بنو عبد الأشهل جمات تراغي أو دا بنو عبد الأشهل دا دا اوس قبیلی یو خاندان دی یو شاخ دی مدینه کی دو غٹ قبیلی وی گنا اوس او بلا کما خزرج دا بنو عبدالاشحل چی دی دا پا اوس قبیلی کی رازی پا انصارو کی چی دا دا مدینه خلقو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا گوی جمعات تلار دیزی کی یو مسئلہ فائدہ یو جمعات قوم تا نسبت کول سدی جائز دی یو جمعات نسبت چا تا کول قوم تا کول دا جائز دی دلیل پیدا دیکن وی جمعات دا بنو عبدالاشحل و دیکی سحر جنش دی سر او دا جمعات دا چا دا پلانی خیلو دی او پلانی قوم والا دی او پلانی نسب والا دا وی جمعات یا پلانی چم والا یا دا پلانی کیلو والا دی که سحر جنشتی جمعتون خود اللہ دی که مانه داری چی داد اگوی پا علاقه کی دی اگوی پا کی منزونه کی ده مانه دا دلت دا فیده رووت پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چی کرد اگر جمعت تلا فصل فیه المغرب التا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا ما خام منزو کو امامتی ورکڑا فلما قدو صلاتهم کلی چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اگوی ولیدو
کله چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم هغوی په دې حال ولیو چې مونځونه ختم کړو رآهم یسبحون بعدها نو په دې جومات کې هغوی سنت شروع کړو. د څه شي سنت یې کول؟ ماښام منځنه بعد. دا مسله مخکې بیان شوې ده، موږ هغه تفصیل نه ځو چې د کم مونځ سره څو سنت دي او کله به یې کېد. ټولې مسلې بیان شوې، خدای یو څو حدیثونه پاتې شي. خو دې کسانو چې څنګه د ماښام مونځ ختم کړو نو په جومات کې سنت شروع کړو. پیغمبر صلی الله علیه وسلم وتي هذه صلاة البیوت، دا مونځ خو د کور مونځ دی، یعنی سنت کم ځای کې کوئ؟ کور کې کوئ. رواه ابو داود، امام ابو داود دا روایت راوړی، وفي رواية الترمذي والنسائي، او امام ترمذي امام نسائي چې کوم روایت راوړی دی پای کې دي چې قام ناس يتنفلون، بس خلک پاسي نفلي مونځ یې شروع کړو، سنت یې شروع کړو په جومات کې، کوم جومات کې چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم مونځ وکړو. فقال النبي صلى الله عليه وسلم پیغمبر صلى الله عليه وسلم وتوي عليكم بهذه الصلاة في البيوت، دا مونځ په کورونو کې کوئ. او دا مسله موږ سره مخکې تیره شوې ده چې غوره مونځ د نارینه دا په کور کې دی، الا کم یو مونځ؟ الا فرض مونځ. فرض مونځ دا په نارینه باندې بیا لازم دی په جومات کې. نفلی مونز سنت دا په کور کې کول غوره دي، ځکه یو حدیث کې راځي چې د کورونو نه مقبرې مه جوړوئ، مونځونه پکې کوئ. مونځونه خو په مقبرو کې نه کیږي، تلاوتونه په مقبرو کې نه کیږي، نو ځکه یو حدیث کې لري چې د کور نه مقبره مه جوړوه، تلاوت پکې کوه. او یو حدیث کې لري چې د کور نه مقبره مه جوړوه، مونځ پکې کوه. بل چې کله یو سړی سنت کوي په کور کې، نفلی مونځونه په کور کې کوي، دې سره په کور کې برکت راشي، کور برکتي. کوم ځای کې چې مونځونه کېږي، د الله ذکر کېږي، الله یادونه کېږي، هلته برکت وي. نو دې حدیث نه دا مسله ثابته شوه چې غوره دا ده او بهتره دا ده چې د دې مانځه سره چې کوم سنت دي دا کوم ځای کې وشي؟ دا په کور کې وشي. او دینه مخکم دي سي حدیثونه موږ سره تیر شوي دي. او دا سنت او دا طریقه دا زموږ په پښتنو کې ورکه ده، یعنی زموږ نارینه هغه چې څنګه سلام وګرځي یو خو دا غلط طریقه ده چې څنګه سلام وګرځي سنتو ته پیسې او په دې هم حدیث سره روان دی او مخکې پرې تیر شوي هم دي. او بیا دویمه ده چې په کور کې مونځ نه کوي سنت، نو جومات ته راځي ته سنتو که کور کې بیا راشي که مخکینی دي او که وروستني دي چې فرض مونځ دي وکړو ذکر او اذکار وکړه ښه کښېنه او بیا کور ته لاړ شي هلته ځان له سنت وکړه یا نفلي مونځ کې کوي هغه وکړه. وعن ابن عباس رضی الله عنهما عبدالله بن عباس وایي كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يطيل القراءة في الركعتين بعد المغرب. پیغمبر صلى الله عليه وسلم بكل ناكل ديسي كول چې د ماښام د منځنه به د دوه رکعتنۍ د سنت په دې کې به ډېر اوږد قرت کوو، حتی یتفرق اهل المسجد، تر دې چې جومات ته به خلک لاړ ووتو. رواه ابو داود، دا حدیث امام ابو داود راوړی. دا حدیث سندن دومره مضبوط نه دی، دې کې د علماو د محدثینو کلام او مقال شته. برحال د دې حدیث نه دوه مسئلې ثابتېږي. یوه، موږ مخکې دا خبره بیان کړې وه چې سنت طریقه څه ده، په دې دوو رکعتو کې به کوم سورتونه وي؟ قل یا ایها الکافرون، قل هو الله احد. او دلته وي چې قرت به ډېر اوږد کو، نو مطلب دا شو چې کله نا کله به کې قرت اوږدول هم شتي. ماښام منځنه به چې کوم سنت دي، کله نا کله به کې قرت اوږدول دا هم ثابت شو. دویمه مسله دې حدیث نه دا ثابته شوه چې دا مونځ د سنت په جومات کې کول هم جایز دي، یعنی کور کې غوره دي او جومات کې څه دي؟ جایز دي. دلیل پرې څه دی چې جومات کې جایز دي؟ دلته وایو چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم به د دوه رکعتو اوږده کړو تر دې چې جومات والا به ووتو. نو مطلب دی چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم کوم ځای کې ولاړ دی؟
کور کې دی که جمعات کې دی؟ جمعات کې دی. نو سنت په جمعات کې کول جایز دی او په کور کې کول څه دی؟ کور کې کول غوره دی. دا مسلې د دې حدیث نه ثابتې شوې. وعن مکحول، مکحول رحمه الله دا یو مشهور تابعی دی په دمشق، دا یو ډېر لوی امام. دی وایي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا خبره کړې ده، من صلى بعد المغرب قبل ان يتكلم ركعتين، چاچی د ماخام د منځ بعد د خبرو کولو نه مخکې دوه رکعته سنت وکړو، وفي روايه اربع ركعات، یو روایت کې داسې راځي چې چا څلور رکعته وکړو د خبرو نه مخکې، رفعت صلاته في عليين، د دې سړي دا مونځ به اوچت کړی شي، اوچته مرتبه به ورته ورکړی شي او قابل قبول به وي. دې حدیث ورکې ته څه وایي؟ صحیح ده که نه یې صحیح؟ ولې نه دی؟ مکحول تابعي دی. نو دې څنګه وو چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا خبره کړې ده؟ په مونځ کې یو صحابي په کار دی که نه؟ مکحول له پکار دی چې ووایي چې ما د صحابي نه اورېدلی دی دا یې نوم دی، یا نوم یې ونه وایي مس خبره نه، صحابي که مجهول وي مس خبره نه. او هغه صحابي وایي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا خبره کړې، دلته خو مکحول وایي پیغمبر دا خبره کړې ده. او دې خو تابعي خو د پیغمبر سره ملاقات نه دی شوی، تابعي ملاقات ته چا سره شوی دی؟ د صحابي سره شوی دی. نو ځکه دا حدیث سندن مرسل لي أو مرسل دا كم زوري. وعن حذيفة نحوه، يا نحوه حذيفة مدقشاني ورواية نقل لي ما غبدا وي، عجل الركعتين بعد المغرب، ما خام انزل بدا دوركاتين دي دا زرك وي زر زر مطلب داري چه دو فرض منځ کې او په دې سنتو کې وربند کړو رقم جوړ د زر دوه معنی دي. یو دا معنی ده چې د فرضو د سنتو په منځ کې ډېره فاصله مه پرېږدي، یو سړی ماښام لمونځ کوي بیا ډډه لګولي، نه نه زر یې وکړه، یو مطلب دا. دوی مطلب دا زر یې وکړه، یعنې لنډ یې وکړه. لنډ هله کېږي چې ته پکې سورة الکافرون وې او بل سورة الإخلاص بكي ولي زروكي فإنهما ترفعان مع المكتوبة زكتي دا دور كاتا دا دي فرز من زسر وچت خيجي اسمانتا نزكي زروكا تيم بك دير ملغوا دا روايتونا امام رزين مروري دي امام بيهقي مروري او سندن دا روايتون كم زوري که جدی په سند کې وراوی راځي عبدالرحمن ابن زید او داغه دلسه محدثین دی حدیث ته صحیح نه وایي. دغه نه بعد روایت ته وعن عمرو بن عطاء، عمرو بن عطاء عمر بن عطاء وتم ویل کیږي، دی یو مشهور تابعی دی. دی وایي ان نافع بن جبیر، نافع بن جبير رحمه الله دم تابعيه، أرسله إلى السائب رضي الله عنه. وزدي زمان دي خبرة توكلي جبوه شيبي عمرو بن عطاوي ونافع بن جبير زولي قلم بس سائب بن يزيد رضي الله عنه، بس السائب ده صحابي ده ولي بس ولي قلم يسأله عن شيء رآه منه معاوية في الصلاة. ديوي خبري تبوس باري ولي قلم جي تدى سايبنا تبوسك اغا تاتي يو كار كدو معاوية تبو من ذكر دله معاوية بن أبي سفيان رضي الله عنه أصحابي تيشارة اغا تاتي بو من ذكر دله ويو تاسا كار كدو اغا خبر من توقع كورا دا دليل لي چې د دین د مشرانو سره او د سلف صالحینو سره د دین ډیر سو غم.
کسان به ولی گل تلر شالتی و تپوش گل تلر شالتی تپوش او منگه یعنی زیاد خبر خبر او کم منگه دی ملگرو سر خواکی و نیجدی و زمان نسوک تپوش نگیده مسئله پاتی را دا چی تیو کس ولی گا با پلانی پسی و آقا ولی گا با پلانی پسی و تا تپوشو که چی دا مسئله سنگا و تا او گورا چی دی که دلیل شتی و کرنه دا کسی نیشتی خواهد که سرده با قرآن و حدیث منی پویگی دا کنه یعنی زیتا تا دیسی کسان خویشم چی زید کلونو نپیجنم اولا دوست پوری مانه یو تپوش دا ندیکنه نداغی دو وجی دی یا خود سره دیر پوه ده او دیسی سا مسئله نیشتی چی ده پی نده پوه کی دیشی دیسی که نه یو وجه ده ظاهر ده یا ده سره دیر پوه ده او دیسی سا مسئله نیشتی چی ده پی نده پوه زگی تپوس خو اگر سره کهی چی اگر پا یو مسئله بندی نی پوه زورت ده او ده زورت نیشتی دوی موجه ده کی دیشی او ده ظاهر ده چی دا دی سری پزر کی دا دین سا دی سا خاص قدر و احتمام نیشتی ها وز دا دنیا ببارکی دا ویزی ببارکی دا اقامی ببارکی دا کمپنیانو ببارکی نوی نظام سر ووتو جازون بکل کولاویگی ٹکٹون بکل ملاویگی خروج بکسنگ لگی کمچی تری دی بار ملکونو تاکہ بسنگ واپس رازی دا دی خبرو سا احتمام دی مجھے چا سر کینی اگر دکا یو کیسٹ گئی بس اچھی بار تری دا بسکی دا دلتی چی دوی بسکی دا ٹکٹو نا بسکی یو دا احتمام دے ہو سر نو کم سڑی سر چی دا دین احتمامی نو دا بیا مجلس کی دینی تپوسونا دینی مسائل دا مسئلہ سنگ دا شیخ سیب مبتی سیب دا مسئلہ سنگ دا مولی سیب کتما پا دی مسئلہ باندی لگ پوکی پلانی سیب کتما لگ پوکی قاری سیب کتما دا دایتو کے و دی سڑی غم دے او چی تپوس نکی نو پا دی دو او غالباً کم یوی غالباً دا دوی می چی دا دین قدر ورسره نی نو دی دا دین تپوسونه نکی او نی دو مگت پرواده کم مونز دا قبول شو یو قبول شو او دسته که قبول شو قبول شو که رو جده یو ہے او خواستم دا دیر غٹ خلق کیو دیر دیندار یو بس مونز تا زورت تا عبادت تا زورت تا نور اللہ قبلی دا تپوس مکو چی دا با قبول شوی کنبای دا ما چی کما طریقه اکڑا دا پیغمبر داو کنه دا و دی اخپل دین قدر کوئی او تپوس کوئی وقت دا علماؤنا دا علماؤ گرم ار وقت نی دا پدی بیماری کی او پدی لاکڈاونو کی او پدی دری سلور میشتو کی سوم رگرد علماؤ مرشو باز پدی بیماری بندی مرشو بس پا خفل مرشو سپینگیری سپینگیر علماء غرب علماء بیان رازی دقا علماء بیان رازی خورو کی خودشو دقا شام بیورز آغا علم چی تا تنجدی دی یا تا سرخواکی دی یا تا ترسی دیشی ابم یورز نی یورز بزم نیم یورز بدا درسونم نی او بیا با ارمان درشی چیر منگا دا معلوم کرده و دغم معلوم کرده خوشبخت سرائی چیر دین قدر و سرائی اللہ بیده دا اخیر خاتمم پا دین باندی ہوگی او چی چا سر دا دین قدر نی کنه دا دین او دا دین و تنیسی سپخ کاری و دین دا مسئلی زده نیو ما چی دین آغا سری تا سپخ کاری چی آغا با گیر و بریت سپا خریلی بازو پا آغو کی چی زن تا متدین وی چنی زی دیندار ایما زن تا دیندار وی دا دی دیندارم دین قدر پس لکی نی مشکل داده واس آغو خو پریده چی آغا لری تلی دا آغو جو لری تلی و چی کم دعوه دا دینداری کی آغا سرم دا دین دا قدر نی تو گورا دو سیو کس لی گیا ده بل کس پسی بل کسی را تین کرده آغا لیگی پا صحابی پسی تمات آغا خبرو کرتا تا چی پلانی ویلیو خود دین قدر دے کنا نو عمر بن عطا نافع بن جبیری ولی گو پا صحیب رضی اللہ عنہ پسی چدا صحابی دے چی تا منگ تا آگا خبرو کا دا آگا کار پا بارکی چی تا کڑیو او تا معاویی رضی اللہ عنہ لی دلیوی آگا سی چل شیو در خکول روایت تی چی آگا پسی ورگیوی نعم آو
ديس قصة شيو سجل شيو وصليت معه الجمعة في المقصورة يو بير مادة معاوية رضي الله عنه سر بمقصورة كي منزوك سعيب رضي الله عنه تسر منزوك معاوية سر بمقصورة كي مقصورة ستوي مقصورة أغ كوتي توي چه اغا با پا جمعات که دا بچهان و دا پار جوڑه دا او دا اول پیر معاویه رضی اللہ عنہ جوڑه کرده دا سنگا دا اولنی صف نده دا دین شاعت با دیوال واله شو مختصر نمخ که با خاص کسانو مشاران خلیفه دا غملگری او دا غن مخ که با امامو بیا بشاعت عام خلقو دیت زورت ولی را گئی ولی معاویه رضی اللہ عنہ دا کار کرده زورت و تعالی را گئی چی کل عمر رضی اللہ عنہ پا منزی کی شہید کرده شو بیا علی رضی اللہ عنہ شہید کرده شو محقا دیتوی که تجی دا خدا خلق پا دی خلافاو بندی حملی کئی پا منزونو کی پی مملی کئی نو دا حفاظت تا پاره بیا پا جماعت کی دیسی یو کوتا جوڑا کرده یو جدا دیوال بوالی شو نو خلیفه با دا عام و خلق نسو پا حفاظت کی دا سعیبم دا معاویه سر دقی زیکی دن نوالاو وی مال تا موزو کو دا جمعی موز فلما سلم الامام کلچ امام دا منزن بعد سلام وگرزو قمتو مقامی فصلیت نزبیا پا کخپل زیکی ودری دم او دا منزن بعد دا جمعی دا منزن بعد چی کم سنت یا کمی وکلو فلما دخلا معاوی رضی اللہ عنہ لار خپل زیتا ورننو تو دا دا جمعات نلار ارسل ایلی با ما بسی یو کس رویلیو او اگر کس لیو پیغام ورکڑو چی دا صاحب تو ہے ا پیغام سیلی لا تعود لی ما فعلتا صاحب دا کار بیاونه کی کم چیلیو کو اذا صلیت الجمعہ کلچی تر جمعی منزو کی فلا تصلها فلا تصلها بصلاة حتى تکلم او تخرج دارک بیا پا دی بسی بل منز مکوا چی سو پوری دی منز کی خبری نی کڑی یا دی جمعات ننے ہوتے فَإِنَّ رَسُولَ اللَّهِ صَلَى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمْ أَمَرَنَا بِذَلِكَ أَلَّا نُوصِلَ بِصَلَاةٍ حَتَّى نَتَكَلَّمْ أَوْ نَخْرُجْ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم منتویلی چی یو منز دا بل منز سرم موصل کوئی چی سو پوری منز کی خبری نہیں کری یا دا جمعات نہیں ہوتی رواہ مسلم دا حدیث امام مسلم رحم اللہ راوڑے دا مسئلہ منز سرم مخ کی تیرے شئی چی پا فرض و پسی با سنت متصل دا نکی یو روایت منز سرم تیرے شئی کی دیش دا استیاد چی دا اہل کتاب و دا تبایی و جدادا چی اگوی با پا منزون کی فصل نراوستو او فصل پا سر ازی پا خبرو سر یا جمعت نتووت لڑی کورتا یووت بیارا لی او یا زید بدل کو و پا دی که رد دی پا آگا خلکو باندی او دا زمون دا خلکو طریقه دا چی سلامی لگست رب تا گرزوله نی او داریک ست پاسی سنتو تب پاس دا حدیث تاس واری دو کر و سی مسلم کی دا حدیث و جی دادی چی یو سڑی دا وزگور منگ سیر ماسکو تم منزو کو او داریک پاسی دو بیا سنتی شروع کرو وی تری شروع راتلون که او لیدون که بیا دا فرق نیشی کولی چی دی اگا ماسکو تن منزبان دی ولارلی او کدی با سنتو ولارلی اگا دوان منزو نیسه کرو اگا یوزه کرو پا منز کی سڑے کینی ذکر و اسکارو کی دا اس فاصلہ منز کی رالا یا زی بدل کی فاصلہ رالا یا خبری دا چا سروشوی فاصلہ رالا یا دا جمعات نوو تو کور کی کئی یا بیا راگ فاصلہ رالا الغرز دی حدیث کی غٹا مسئلہ دا دا چیو منز بدا بل منز سر فرز منز بدا سنتو سر یو زیکے ندی سی چی پا منز کی فاصلہ نئی او دا مسئلہ مخی تیر شوید فدي باب كأخرني رواية وعن عطاء عطاء رحمه الله وي كان ابن عمر رضي الله عنهما عبد الله بن عمر
اذا صلى الجمعه بمكه كلتي بيغمبر صلى صل... عفوا كلتي عبد الله بن عمر رضي الله عنهما الجمعه موس بمكه كيوكو تقدم فصلى ركعتين بيبدي يخبل زينه مخكي شو ندو ركعت السنه بيوكو الجمعه ده بنزل بعد ثم يتقدم فيصلي أربعة بيبقى أغزين بلزي تلار ألتوي سلور كرو وإذا كان بالمدينة صلى الجمعة أو كلتي بابا مدينة كيو عبد الله بن عمر تي بكلا بمدينة كيو جميموز بيوكو ثم رجع إلى بيته بيبقى كور تلار دي جمعتنا فصلى ركعتين وبيبقى دو ركعت منزكو سنة بيسو كرو دو ركعت ولم يصلي في المسجد أو بجمعت كي بيموزنا كو فقيل له چاته تقول شكو چتره جمعید منزل بعد لارش کورته او درکاته وک وی کان رسول الله صلی الله علیه وسلم يفعله پیغمبر صلی الله علیه وسلم بدا کار کو رواه ابو داود ده حدیث ابو داود روړه د امام ترمذی پر روایت کې وسره دادی چې ما عبد الله بن عمر لیدلو چې جمعید منزل بعد درکاته وکړو او به سلور وکړو او دې حدیث کې یو څو مسلې اولنی مسله دا خو زهد چې ابو پیغمبر صلی الله علیه وسلم بدا کار کو کم کار بکو پیغمبر صلی الله علیه وسلم کور کې به دوه رکعات کو دا پیغمبر صلی الله علیه وسلم بدا کار کو دا تعلق د دې د عبد الله بن عمر دا هغه کار سره ساتي چې هغه په مدینه کې د مکه هغه نه ځکه چې مکه کې د جمعې مونځ نو مکه کې د جمعې مونځ نو کله چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم مکه کې او چې وروسته بلډ بیا به مسافر مدینه کې عبد الله بن عمر سکی موز به وکو بیا به دور کاتو لچرت لار کورت داد پیغمبر صلی الله علیه و سلم طریقه و او من سره دا مسلم مخ کی تیر شوی دا چې دوه قسم حدیثونه ثابت دي جمعې د منځنه بعد سو سنت دي یا سلور یا دعا که سلور کې که دعا کې بعض علما به دې تقسیم کړي چې دوه په کور کې او سلور په جمعه کې خوشبګ رکعت نه دي ثابت که سړی چې عبد الله بن عمر په مکه کې کړي نو عبد الله بن عمر په مکه کې کړي دا د خپل اجتهاد دوه رکعت کړي کې دي شبې نفل کړي بل دا کم چې مولیان خي زموږ د مولیان صاحبان باز چې د جمعې د منځنه بعد به شپږ رکعت سنت کې نو دوی اول به سلور کې بیا به دوه کې دي څه کنه نه او دلته عبد الله بن عمر څنګه وکړو اولی دوه وکړو او به سلور وکړو نو که څوک دا دلیل نیسي نو په دې دلیل باندې هم صحیح عمل بیا نه کوي ورسیدی کنه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم عمل هغه ده دی چې د جمعې د منځنه بعد به یاد و سنت کې او یا سلور خو دا په دې سي واضح او مضبوط او صحیح دلایلو کې نه دی راغلی چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم به شپږ رکعت کوو دا نه ثابت هر چې د جمعې د منځنه مخکې سنت دي نو په هغې باندې خو ما تفصیلي بیان کړه نشته سنت نه دی ثابت د جمعې د منځنه مخکې او نفل مونځ چې څومره کې د خطیب د راتلو پورې کولی شي د هغې نه بعد مؤلف رحمه الله وی باب صلاة الليل باب په بیان د هغه منځ کې چې د شپې کېږي دا ډېر اهم باب دی ډېر خلک زموږ نه تپوسونه کوي د تهجدو په باره کې چې دا به څه ټیم کې او څو رکعته به کې او څنګه به کې اوس به دا مسلې بیانېږي او زمنګ د دې درسونو میزه ده ده او خاصیت ده ده چې ده د قیل او قال نه پاک دي د تعویل او ماویل نه سړي پاک دي ده د بزرګانو د قصو نه پاک دي ده د تعصب نه پاک دي بل زمنګ درسونو کې یو خاص فرقه او مذهب ته دعوت نشتی بلکې دعوت څه ته ده قرآن او حدیث ته ده دعوت محمدیت تری چی محمدی شا کیو مسلی چی مونگ بینو گرو وعن انس وعن ابی حریر قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم اتا النبی صلی اللہ علیہ وسلم کان النبی صلی اللہ علیہ وسلم یا وعن عمر بن عطا ان نافع بن جبیر یا دا تابعین تابعی تذکر دا یا دا صحابی تذکر دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم والحمدللہ علی ذالک فدی بنا مونگ دا اللہ دیر شکر دا کو چې الله موږ ته د صافي او قیمتي
او د سفر تنگی دلی مسلک او مذهب نصیب کرے چی داگه ای کی مقصد دی انسان اگر صرف قرآن و حدیث بینو دی ذکر دا فائدہ دا ساتی نادرہ حق پرس علماء اگر دی چی آگر سر بیانی چی اللہ واری او پیغمبری واری او باطل پرس علم آگر دی چی آگر سر بیانی چی خلقی واری تی او گٹا نخدا چی تپی حق پرس او باطل پرس پیجندیشی خب ایتا کمک کر لے چی خلق سر واری اگر بیانی ذکر چی دا خلقو دا غختو خو سے انتہا نیشتی انتہایشتی و ده هر سر جدا خواهشات تی کنه تیو سوی ده بل سوی اگر بل سوی اگر بل سوی او مولی سوی من خطره چیزا با خلق رازی کوما زکر ده خبره ده ساتی که ده چاپ جون که ده مقصدی چیزا خلق رازی کوما نو ده لیوانه ده زکر چی پا دنیا که دیسی سوک نیشتی چی طور خلق تی رازی ده پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نه طور خلق رازی نیزی رازی تسنگ رازی که طول دنیا تپا دی کوشش کی ولگا چی زب اللہ رازی کوما او دا کی دیش دا کی دیش کی نیشی کی دا کی دیشی او کداوی چی زب طول خلق رازی کوما او دا نیشی کی دا او دا سڑے لے ونے دا پتی ماو کی ڈش شے چی دے خلق رازی کی خلق ہو خلق تی دا دی انسانانو کو جدا طبیعت تی ناشنا و رب الكعبہ کدا طول تی رازی کی چی بدی شوی کنه چی بدی شوی اولی چی خوخ شوی دی انسانانو نو سسڑے بنی خوب بس پتہ بندی او خبر خولی گی اب اوچت کی چرت بے ورزی اسمان تی او معمولی خبر چی بگی غلط ہوئی دی اک اسمان نبی روا چی دملا تیرو علا مات کی تو بدی بسی کرسی چی خلق سو خلق واللہ کدی بے لختم پری دی او تدی بسی کرسی چی اللہ سغواری پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سغواری اللہ رزی کو ما زشریت بند عمل کو نو کامیاب بشی ورسی دی بودی خبر کر ما دے خبر کولی چی در سون قیمتی دی دین فائدہ و آخلی باب صلاة اللیل صلاة اللیل دشپی منز کتو تا صلاة اللیل وی کتاجود وطوی کقیام اللیل وطوی طول یوم منز دی او سوک چی دی که فرق کئی با اگو سرس دلیل نیشتی صلاة اللیل سا مطلب دی دشپی منز تاجود دشپی منز قیام اللیل دشپی ودری دا نو کل حدیث که دا تاجودو تکی رائشی کل دا قیام اللیل تکی رائشی کل دا صلاة اللیل تکی رائشی او طول سی دی طول یو شاید دی یو سڑی رایشی تا توی ما تا تاجودو مسئلی بیانی که ما توی جی رشپی دا منزو مسئلی لاتا بیانی که یو سڑی وی ما تا قیام اللیل مسئلی بیانی که وی دا شپی دا منزو مسئلی بیانی که یو سڑی وی ما تا صلاة اللیل مسئلی بیانی که شپی دا منزو طولی اوشی بیده فائده ایده ساته چی دا تاجودو منز او دا شپی دا قیام دا خوب نمخکم کیگه و دا خوب نبادوم کی لیکن بعض خلق کو دا خبر مشور کردو پا دی مسئلہ ندی پوشی وی تاجود آغا منستوی او قیام آغا منستوی چی دا خوب نا بعد دا خوب ولی او قسم شرط گرزو لی نو دلتا دا فائده دا ساتی چی تاجود او دا شپی منز دا دا خوب نا مخکم کی دا خوب نا بعدم کی خود خوب کولو نا بعد غوره دی ولی غوره دی چی سڑه خوبو کی رپاسی نو دی پا دی منزت بیسی چوستی برابری لکو چی سڑه دی خوبی نده کرده دی شپی پا دولس بجی ودرد منز کی یا پا یو بجی ودرد منز کی منزی که بی خون دیری نبی زکی چلتا اغلا سور جی خوب بلا ورزی ایو سڑه دی ودشو او بیا رپاسی دی سحر منزت نیجدی یا نیم شپینا بعد رپاسی دی رویزی سو رکات منز کو نو دده ده منزب دیر خونی وجه داری چی ده خوبی و تکره ده انو را ده خبره ده ساتی چی خوب ده تاجودو ده پارا شرط نده
لازم نرجع سړی به اوده شوی نو بیا به تهجد کوي. ها چې اوده شي او بیا راپاسې تهجد دی نو دا څه ده؟ دا غوره ده. بله خبره، د شپې د منځه وخت دا د ماسخوتن د منځه نه باید شروع کیږي د سهر د راختو پورې. د ماسخوتن د منځه نه باید شروع کیږي او د سهر د راختو پورې. او د دې مسلې وضاحت به نور هم خره شي. په اوله کې تهجد د شپې کول دا به پیغمبر صلی الله علیه وسلم باندې واجب و او په دې امت باندې واجب و. سورة المزمل کې الله دا حکم کړی، قم الليل الا قليلا نصفه او انقص منه قليلا. نو په دې ځکه الله په پیغمبر باندې او په مؤمنانو باندې د تهجد لمونځ کړی دی، لازم کړی دی، بیا وروسته منسوخ کو. او دا د الله رحم او کرم دی. موږ پنځه لمونځونه برابر نشو کولی چې له دې سره د شپې تهجد هم وی او هغه لازم وی، ځکه چې تهجد ایمان غواړي اوچت. د خوب نه راپاسېده، د طلایي نه راپاسېده او سکون او آرام پرېښوده او الله ته ودرېده، دا یو مضبوط ایمان غواړي. کلم دې مسلې ته کوي. نو په اوله کې دا واجب و، بیا منسوخ شو، نو دا اوس سنت دی، مستحب دی، ډېر تاکید سره، ځکه چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم به په سفر کې هم کول، صحابه کرام به په سفر کې هم تهجد کول، د شپې لمونځ به کول، سنت به ګوره نه کول، په سفر کې به سنت نه کول، خو د تهجد د لمونځ به کول، د شپې د لمونځ به کول. نو دلیل دی چې دې باندې امر ډېر تاکید سره دی. او بل دې خبرې دلیل دی چې پرېښودې نه دي پکار، انسان له پکار چې په دې ځان عادت کړي، لږ دي کوي خو چې کوي یې. الفصل الاول کې اولنی حدیث دی، دا یو حدیث به پکې ووایو. عن عائشة رضي الله عنها، عائشة رضي الله عنها وي كرة اکثر د دې شپې د لمونځ پیغمبر صلی الله علیه وسلم به څنګه کوو، څو رکات یې کول، د هغه د بیبیانې رانقل کوي. ولې؟ ځکه چې هغه د شپې لمونځ دی، بل په کور کې دی، نو هغه به د خاوند سره وي. عائشه رضی الله عنها وایي چې کان النبی صلی الله علیه وسلم یصلی فیما بین ان یفرغ من صلاة العشاء الى الفجر 11 رکعه. پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې بکره د ماسخوتن د منځه نه فارغ شو، نو د دغه وخت نه واله او د سهر د راختو پورې به پیغمبر صلی الله علیه وسلم په دې منځ کې څو رکاته لمونځ کوو؟ 11 رکاته. یاده کړئ دا خبره، څو رکاته؟ 11. او یو واضح حدیث دی چې بهی کې د رمضان ټکې راغلی چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم په رمضان او غیر رمضان کې 11 رکاته لمونځ کوو. دلته به دا خبرې کول چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم به تراوی شو کول، دغه تراوی دی که او دغه تهجد دی او دغه قیام دی، مته سوچ را ټول یو موز دی دي چې وګوره سوي وي د مزي د عفوا د مسخوتن د منځنه چې به فارغه شو او د سحر پورې د دې پورې منځ کې به یو لس رکاته کول. نو تراوی که څوک شل کوي، دیرش کی، سلویخ کی، جایز دی، و سنت طریقه نوی ترو سره یو لس رکاته دی. دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم طریقه و بروجه کی و عام و رزو کی خواه سن بے کول دا یو لس رکاته یسلم من کل رکعتین، دو رکاته بے کول سلام بے گرزو، دو رکاته بے کول او سلام بے گرزو. نوچی کل بے لس رکاته پورا کلو ويوتر بواحده يو ركعت ويتر بيو خيالهم دي كان ويوتر بواحده دلتر ثابت شو جي ويتر يو ركعت مشتي ويتر يو ركعت مشتي او دي ويتر زان لباب روان دي خط تفصيلي برت بيانوم جي ويتر يو دري بينزا و نها اتو ثابت دي پیغمبر صلى الله عليه وسلم
ومنگ التعصب او مذهب پرستی دی هر سن محروم کریو بس دک یو تری کمیز دکری دی پلار نکنو دا بیو دادان و پاگی بای روان و دلت را ثابت شو چی و یو تیرو بی واحد یو رکات ویتر شتی فیسجد السجد من ذالک قدر ما یقرو احدکم خمسین آیا قبل ان یرفع رأسه پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ناشنا منزو کن اب یول سرکات کول خدا سم رکاتونو و یو سجده به دیسی لگه وره لگه تاس چی پنزوس ایتونه وای یو سجده ده پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دیس دوم رده لگه تاس چی سو ایت وای پنزوس فإذا سکت المؤذن من صلاة الفجر و تبین له الفجر نو کلی چی بمؤذن ده سهر بان ختم کو ده سهر ازان او سهر براو ختو قام فرکع رکعتین خفیفتین نو دا ازان نباد با پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بیار پاسی دو سو رکات منز بیوکو دو رکات او مختصر بیوکو دو رکات دا سری دا اس دا سہرگا سنت تی خفیفتین دا بے لند کول دا مثلا مکی تیرے شویدہ چی سنت تری کدری چی دو رکات با لند کے وسی گو رد دیز که بلا مسلم ثابت شو مکی موی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا سنت وس کور کی که جماعت کلی گیا دی کور کلی گیا دی ثم اتجع علی شقه الایمن بیا با پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا دی خی علخ بندی پریوتو ڈڑا بیو لگوارا او پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ڈڑا لگوال پا دو قسمو حدیثونو کی نقلی یو ڈڑا لگوال دی شپی دا منزن بعد دی سہر دا ازان پوری پایی که با اودشو اب دی دمی دا پاروا دوی ما ڈڑا لگوال دی سنتو نا بعد سہر سنت چی بیو کرو نو بیا با ڈڑا لگوال پا دی دیر روایت را گلی تی او دا اولم دیر خلکو تناشناخ کاری بلکہ خبر تیم ندی دیر سہر سنت چیو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کرو بیا بے ڈڑا ولگا ولا نو بھائی کی با دو فائدی ہوشو یو خوبا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دشپی مونز کڑا و اوگد مونز با استڑا با نسا باشو لگ دمہ باشو دویم دی سہر منزت با بیا پا طاقت کیشو نو دا ڈڑا لگا ول خصوصاً اگر سڑی چی رشپی تاجدو کی و منزو کی داگر دا پر خط طریقہ دا دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم طریقہ دا بدی عمل پکار دی ڈڑا بیولا گولا حتی یأتی المؤذن للإقامة موزن برا گئے او بتوی دا اقامت وقت فیخرج پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بہت متفقن علی دا حدیث پر بخاری مسلم کی دی دی حدیث نا دیر مسئلی ثابتی شوی یو خدا مسئلہ ثابتی شو چی دا شپی موز دا ٹیم دا ماسوطن دا منزل بعد شروع کی گی سہارا پوری لیکن چی عائشہ رضی اللہ عنہ سوی وی دا شپی دا ماسوطن دا منزل بعد والا سہارا پوری پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم با ہر وقت چی باوکو خدا یول سرکات ویکاوی بلدہ چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نا یول سرکات ثابت شو یو رکات ویتر تی ثابت شو یول سرکات و طریقت ثابت شو دو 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 سلام گرزو منز کی بلدہ چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم منزوگت کو بلدا مسئلہ تی ثابت شو چی دو سنت بے مختصر کول بلدا مسئلہ تی ثابت شو چی دو سنتو نباد بسی چل کو ڈڑے بے لگوالا او ڈڑے بے پا کم طرف لگوالا پا خی طرف او سنت تیری قبو دکی دو کم دادا داگی سو وجہ دا داگی وجہ دادا حکمت منگ با انکڑم دے بنور در سنو کی چی دا زر کم طرف تلے گس طرف تلے کل چی تب گس طرف بنو دے شی دا زر کترش نو یو خدا انسان تا دا پا دی زربانی چی زور راشی دا سابندی دو مسلا دا زرع اٹیک دا خبر یه را پکیمی او بل دا سڑه بیا دیر جهور ودش بیدار نه او کلی چی تا پا خی طرف پانی ودشوی نو زرستا بر را ره نو زر کارون برابر که او بل دا سڑه سره بیداری که ودم شی بیداری زکی چال تا زر بر را زاد ده انشاءاللہ باقی چی کم مسائل دے دیر مسائل پاتی دا خو منگا باب صلاة اللیل کے صرف یہ روایت ہوئی باقی روایتوں با انشاءاللہ پر روان درس کی پورا کو اللہ سبحانہ وتعالی دی منگا پو کی پا قرآن و حدیث باندی اور اللہ سبحانہ وتعالی دی منگا دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا نقش قدم روان کی اور اللہ دی زمنگا حشرون دا غسر ہو کی هذا واللہ اعلم وصل اللہ وسلم على نبینا محمد وعلى آله وصحبه اجمعین